السلام علیکم دوستانو. څنګه چې تاسو ته پته ده مونږه د واول یو سیریل شروع کړی دی. په هغې باندې مونږه تېره یو ویډیو چې کوم دی نو هغه الریډي ریکارډ کړې ده. که د واول ډیفینیشن یا کوم سلیبل چې کوم دی د هغې ډیفینیشن که هغې کې تاسو ته څه مسله یا د هغې په پېژندګلو کې تاسو ته څه مسله نو هغه ویډیو ته لاړ شئ او هغه ویډیو وګورئ چې هغه مسله ستاسو کلیر شي، ځکه چې مونږه مخکې روان یو چې مخکې روان یو نو چې هغه ټاپک نه کلیر شوی نو مخکې تاسو په هغه باندې نه پوهېږئ. دا په سنګل نیشنل کریکولم کې هم شته دی، کوم چې په تېره ویډیو کې ما ډسکس کړی و هغه سلیبل ډیویژن واول د تېره ویډیو کې ډسکس کړی و او تاسو ټولو هغه زموږ سره انشاءالله به کتلی. نو اوس زه راځم د واول چې کوم قسمونه دي هغه تاسو ته ډسکس کوم. دا په سنګل نیشنل کریکولم کې هم شته دی او دغه شان دی د بي اس په لینګویسټک کې هم شته دی. دې نه علاوه عام سپیکینګ دپاره ډېر زیات لازمي دی. زه یم نواب علي اکاش او تاسو یې نه د سکول اف انګلیش لینګویج نه بالکل زموږ سره دا ویډیو او د واول قسمونه راځي چې وګورو د واول څو قسمونه دي او دا به مونږه د کم ځای نه په څه طریقه باندې ادا کوو، د اهمیت څه دی، د دې ضرورت څه دی او دا په کم کې راغلی. نن چې زه دا کم ټاپک کوم دا د سنګل نیشنل کریکولم د 5th کلاس په 38 صفحه باندې هم شته دی. د 4th کلاس چې کوم د چپټر 5 6 وغیرہ په دغه کې دی او دغه شان د بي اس د لینګویسټکس چې کوم د پنالوجي چې کوم ده د هغې د پنالوجي په ایریا کې دا ټاپک چې کوم دی دا ډېر زیات لازمي دی. نو درې ایریا چې کوم دی نو د درې کسانو لپاره دا یو ډېر زیات لازمي دی. کوم سټوډنټس چې د بي اس انګلیش کوي او لینګویسټکس وایي نو په لینګویسټکس کې دا د پنالوجي ټاپک دی. دغه شان دی د کوم چې ټیچرز دي یا سټوډنټس دي د پرایمري سکول او دغه پرایمري سکول کې هغوی ټیچینګ کوي یا هغه سټډي کوي نو دا په سنګل نیشنل کریکولم کې د 5م په انګلیش او د 4م په انګلیش کې دا ټاپکونه دي. راځي چې وګورو دغه کم ټاپکونه دي. ټایپس اف واول. د ټایپ اف واول چې کوم دي دا کوم واولز دي. منګه اول د واول پیژندل او چې دې کې به څه کېږي ایر چې کوم دی نو دا د مطلب د اوکل کارډ نه چې کوم ایر را روان دی او په خوله باندې خارجېږي د دې نه مختلف لیټرز جوړیږي، حروف ته جوړیږي او دغه حروف چې کوم دي نو دا به په کانسوننټ کې دغه کوم واو ایر چې کوم دی دا کوم هوا چې کوم ده نو دا په کانسوننټ کې سټاپ کېږي خو په واول کې به نه سټاپ کېږي. صرف دغه فرق موږ پیژندلی. اوس موږ راځئ ګورو د دې مختلف قسمونه دي چې هغه موږ په څه طریقه باندې په یو ټکي کې پیژنو، د هغې ډیفینیشن به څه د هغې طریقه به څه. نو دوه زموږ سره دي. یو قسم چې کوم دی نو هغه ډپتانګ دی. دویم نمبر قسم چې کوم دی هغه ټریپتانګ دی. راځي ون بای ون په قلاره باندې ډسکس کوو. آسان ټاپکونه دي په مختلف ځایونو کې دي چې زموږ ته دغه مسله په قلاره باندې کلیر شي. نو a combination of two vowel sound. ډپتانګ څه شی دی؟ it is a combination of two vowel sounds or letter. دا یو خبره یاد ساتئ چې دا خو به یا د ټو واول ساوند کمبینیشن یا به د ټو واول لیټرز چې کوم دی نو د هغې به څه کمبینیشن وي. ان سنګل سلیبل پیژندلی دی چې دا به د یونټ آف پروننسیشن یا د یونټ آف ساوند وي خو په دغه سنګل سلیبل کې چې کله دوه واول راشي که د هغه واول ساوند او که هغه د واول لیټر نو دغه ته به موږ وایو ډپتانګ. ډپتانګ به کلیري موږ دومره پورې یاد کړو. ډپتانګ هغه ته ویلی کېږي چې دا به کمبینیشن د ټو واول ساوندز، دا به کمبینیشن د ټو واول ساوندز یا د ټو واول لیټرز او هغه به په یو سنګل سلیبل کې موجود وي. ټو واول ساوند به په سنګل سلیبل کې موجود وي. نو دغه ته به موږ څه وایو؟ دغه ته به موږ وایو ډپتانګ. او هغه به څنګه هغه به داسې وي چې د ساوند یا هغه ساوند چې کوم دی نو هغه به بیګنز شروع کېږي. به دغه ساوند چې کوم دی دا کوم ساوند اگزامپل نه به کلیر شي، اول ډیفینیشن کلیر کوي. دغه ساوند چې کوم دی دا به شروع کېږي. د ساوند بیګنز with one vowel and move toward another. دا ساوند چې کوم دی نو دا به د یو واول نه شروع کېږي او بیا به سیم په دقه سلیبل کې موف حرکت به کوي، مخکې به ځي ټورډ د اندر چې کوم واول دی ساوند یا لیټر دی هغه ته به ځي. لکه فار ایگزامپل موږ وایو سویل. سا اوس دا کانسوننټ لرې کوي، سام ته لرې کوي او لاست کې ته علم لرې کوي. صرف او صرف د دوه ټکو باندې فوکس وکړئ، او او آی باندې دې باندې فوکس وکړئ او دا چې موږ پروننس کوو نو څنګه پروننس کوو؟ سا نو سا ته لرې کوي. او ال نو یو ساوند دی چې پیدا کړ کنه ال بل ساوند پیدا کړ
نو ما ویلو چې یو ساوند به پیدا شي او بیا به موف ټورډ انادر او بیا به څه کیږي بل ته به ځي نو او یو ساوند شو ال بل ساوند شو نو په دې وجه دا څه شو ډپټانګ شو دغه شان دي پلین زمونږ سره ا پلین پی ال تی لري کا او لاست کې ته ان ام لري کا ا او آی باندې فوکس شه پلین نو ان پلین نو دغه شان دي دغه دوا چې کوم لانګ واول ساوند پکې یو دی او یو پکې ا ساوند دی په پلین کې دغه شان دي زموږ سره دی کا اوس په دې فوکس وکړي ما چې بابا دا خبره کوله چې یا به واول ساوند یا به واول لیټري نو اوس ډبلیو چې کوم دی نو زموږ سره فول واول نه دی کنه خو د دې ساوند ته اوس وګورئ دا تلری کا او کا ا او تاسو ته ما ویلو چې ا او او ساوند چې کوم ځای کې راته دا به واولي نو اوس په دې کاو کې یا ټاون یا دغه شان نور مختلف ورډز دي نو په هغه کې دا چې کاو کې په دې سنگل نېشنل کریکولم کې دا د اکثر سټوډنټس یا کسان تاسو هم کوي چې دبليو خو واول نه دی او دی ویل چې یاره دا په کوم ډپټانګ د پاره کې راځي نو دا څه مسله ده چې د سو پورې تاسو د واول ساوند او د واول لیټرز کې فرق نه کړي دا پورې تاسو په دې مسله نه کلیر کیږي واول لیټر زموږ څه پنځه دي واول ساوند چې کوم دی زموږ څه مختلف دي هغه موږ په قلاره باندې ډیسکس کوو صرف په دې ویډیو کې موږ ز پتا تاسو باندې دا پیجنم چې ډپټانګ څه ته ویل کیږي او دا غي مختلف اگزامپل څنګه دي چې کله موږ راځي نو موږ به پیجن څنګه نو خپل خلوی ته وګورئ د خپل خلوی چې کله تا تلفظ ادا کا او کله تا خبرې کولی فقط چې فوکس شې یاره ز ا ای او ساوند په کوم ځای کې پیدا کوم دغه به بیا صحیح واول وي نو اوس په دې کې په دې کاو کې دا دبليو چې کوم دی نو دا فول واول ساوند نه دی خو واول لیټر نه دی لکه ا ای او یو کې نه راځي خو بیا مو ته وګوره ساوند ته کاو کې او نو او دغه شان دې ته وګوره بل چې کوم دی بل اگزامپل زموږ سره هاوس دی هاوس او بیا په دې کې ا ساوند راغی او او ساوند راغی او نو دا هم ډپټانګ شو دغه شان دي زموږ سره فلای اوس په دې یو ټکی باندې ډیر زیات لازمي فوکس وکړئ د فلای ته وګوره فلای په دې کې یو واول هم نشته که تاسو خیالي ا ای آی او یو والا خبره کوم لیټرز کې خدای بیا هم کټګورایز کړي دي کوم ګرامیریان چې کوم دي یا لینګویسټ چې کوم دي د لینګویج چې کوم ایکسپرت دي ماهران دي هغه بیا هم دا ټکي یا دغه شان دي سکای دا ټکي دا چې کوم دی نو په دې سکای کې یا په فلای کې یا وغیرہ په دې ټکو کې هغه باقي دا په ډپټانګ کې چولې دي نو څنګه چولې دي اوس دې ته وګورئ دي چې زموږ سره ساوند خبره ده دا دوه تلری کوي اف ال تلری کوي اس کې تلری کوي په دې کې په دې اخیری ساوند باندې فوکس وکړئ سکای مطلب سکا ا ای اخیری کې دوه ساوند پیدا کیږي دا یو وای اخیری کې دوه ساوند پیدا کوي نو دا هم زموږ څه شو ډپټانګ شو سکای سکا ا ای دوه ساوند اخیری کې پیدا کوي نو دوه ساوند چې کله کم ځای کې پیدا کیږي دا به څه شي ډپټانګ وي نو دا زه امید لرم چې دا تاسو ډپټانګ به تاسو پیژندلای اوس نیکسټ چې کوم دی نو هغه زموږ سره ټریپټانګ دی ټریپټانګ چې کوم دی دا هم د واول یو قسم دی ا یونین اف 3 واول ساوند دا چې کوم دی نو دا به یو یونین د 3 واول ساوند د 3 واول ساوند به یو یونین مطلب یو جمګټه به راغون شوی به په یو ځای کې به 3 واول ساوند چې کوم یا 3 واول لیټرز چې کوم دي نو هغه څه شي هغه به راغون شوی او هغه څه کې پرونانسډ ان ون سلیبل په یو سلیبل کې به په یو سنگل یونټ اف ساوند کې به هغه پروننسیشن کیږي یعنی د اواز په سنگل یونټ کې به هغه پروننسیشن کیږي څنګه به کیږي راځي چې اگزامپل وګورو بیوټیفل دی بی ای ای یو دې وګورئ درې پکې دیږي کې تاسو خیال نو زموږ سره درې واول لیټرز دي موږ ویل چې یا به ساوند 3 یا به لیټرز 3 نو په دې کې زموږ سره لیټر 3 دي خو سنگل یونټ دی څنګه یو سنگل یونټ دی یو بیو سنگل یونټ دی بیو یو دا سنگل یونټ دی یونټ سنگل دی دی درې نو چې کله یونټ سنگلی او یونټ سنگلی واول ډیری او یونټ سنگلی مطلب ساوند سنگلی نو دغه ته موږ ټریپټانګ وایو دغه شان دي زموږ سره اور اچ او یو ار غنټه ته چوي اور په دې کې نه دا ا ساوند اصل کې دی په دې کې څنګه چې موږ په ګلاټل ساوند کې ها دا ا ساوند دی نو اصل کې سایلنت هم دی خو
ساوند په دې کې پیدا کیږي. نو اور اوس دې کې تاسو وایي چې دې کې خو درې واول نشته دی، نو دا اور موږ څنګه کیټګورایز کړی دی په څه شي کې؟ په دې ټریپتانګ کې. په دې کې درې ساوندز لیټرز خو نشته، خو درې ساوندز ضرور دي په دې کې. او لکه دا اور په دې کې یو ا دی یو لانګ او دی. شارټ او چې کوم یې او او لانګ او چې کوم یې او سموثي. نو اور دغه شان فایر، په دې فایر کې اف آی آر ای فایر کې که تاسو خیال نو ا ای یو پکې ا دی یو پکې لانګ ای دی. شارټ ای وې نو به ډیپتانګ وې لانګ ای دی پکې. دغه شان زموږ سره پلیئر لوبغاړی چې کوم څه ته ویل کېږي. نو پلیئر بالکل پکې لانګ ساوند دی، پکې لانګ ساوند دی. نو دا هم په ډیپتانګ کې دوی کیټګورایز کړل. رایل شاهي بادشاهي وغیرہ دغه ته چې ویل کېږي. نو رائل یو پکې ا دی لانګ او بل پکې ال دی. او دغه شان دی بل پاور ٹھیک دا د پانا بعد آ شروع کی د پانا بعد نو امید لرم چې تاسو به ان شاء الله ډیپتانګ او ټریپتانګ چې کوم یې نو هغه په صحیح طریقه په اسانه طریقه باندې زده کړي. یو زموږ سره چې کوم ډیپتانګ دی هغه کې به دوه واول ساوند یا دوه واول لیټرز وي چې هغه په یو ټکي کې د یو نه به د یو واول نه بل واول ته څه کېږي مووینګ کېږي، حرکت به کېږي. هغه کې موږ څه وویل؟ هغه کې موږ دا وویل چې لکه مثلا کاو او دغه شان فلا ای دغه شان سکای ای اخیره کې شته دی که نه، دغه شان هاوس او دغه شان دا پکې شته دی که نه. او دغه شان زموږ سره پلین یا سویل دا زموږ سره ډیپتانګ و. او د دې نه علاوه ټریپتانګ چې کوم زموږ سره و نو موږ ویلو چې دا به 3 واول ساوند یا به 3 لیټرز وي او په دغه به یو سنگل سلیبل یا سنگل ساوند چې کوم دی نو دا به کریټ کوي یا به پیدا کوي. او هغه زموږ سره چې کوم دی په بیوټیفول کې بیوټي یو دغه شان پا او پاور نو درې ساوندز پکې پیدا شو. دغه شان دی زموږ سره اور په اور کې هم درې ساوند فایر، نو په فایر کې هم زموږ سره درې ساوند پیدا شو. که تاسو دا ویډیو خوښه شوي لازم یې شیر کړئ، سبسکرپشن لازم غواړم، لایکس غواړم او د نورو ملګرو سره شیر کړئ ځکه چې دا د سنگل نیشنل کریکولم ہوم ټاپک دی او د بی ایس لینګویسټک ہوم ټاپک دی. که ویډیو هم خوښه شوي د بلې ویډیو پورې مال راکئ، خپل رور راکئ. اجازت